السلام علیکم نن نه معلومات زمون د جنگیر خان په اړه کړي جنگیر خان او د نجیب پیس په اړه کړي جنگیر خان وی نجیب پیس سره ما سره وخت ډېر ډرامې سازي کړې دي ځکه موږ د دې نمخ کې تل یو یادګار نه کوو چې د زمون په دې چینل کې نوې وي اتم زمون دا چینل تاسو سره سفر او هغه استاد د ټړې نشان او هڅه خا یو نوې معلوماتي ویډیو تاسو ته په اسانۍ باندې درکوي سي ځکه موږ جنگیر خان وی چې سوار د ما د نجیب پیس کې زړه سخت په خواد پتی لوبا باندې زړه مشوي او د تمام محکمې او زړه د واده خپل کړو خو دې ماته د واده کول نه انکار کړو دې د وځ ماته دې د واده نه انکار کړ چې هغه ټیم کې زړه زسا غریب مې نه زما په لاس کې څه پیسې مې سن و او زما زړه وسم غوړل چې یعنی زه دې لوبا سره واده وکم او وسم زه دې لوبا ته هر کار یې وایم او دا چې سمه پیسې غوړل زی وته وکم کدای نه غوړل د دمو او بل د سمه پیسې غوړل زی وته وکم او دا او زه غواړم چې دې سره واده وکم اوس ما سره خبرې نه خزې دې دا به مې لسمه خزې شي او زه به دې د واده دې خبر نه هیڅ کلمه نه یاريږي او دې ته ځخه معلومیم چې یعنې زه څنګه څه کاروبار کوم او څنګه یم او د ټولنې نه ډېره مینه ما دې سره کړې ده وایې چې دې ته خبره ښه پته ده چې یعنې زما سره جنګي خان کم کارونه نه دي کړې او ما نجیب په پیسې سره ډېر دغه شانې غلط کارونه کړي دي او د دې په اړه مې ورته بیا د واده اپاره مو کو خو دې ماته انکار وکړه دې دې ماته انکار وکړه چې څه ټیم کې وته ما د واده اپاره وکړه نه دې بیا ما سره ډرامو د هر څه نه سازوې یعنی انکار یې ماته وکړه چې زه تا سره ډرامې نه سازم داسې نه چې تا مانې څه چل وکړې ولې چې تا ماته ته غواړې چې زه تا سره واده وکړم او د دغه یار نه یارېږم تا ته ما یو ځل انکار کړ داسې نه چې چا ته مرمې نه کړې عزتمنو زه غواړم چې بېرته دې لوبا سره میلاو شم او ما سره واده وکړي ولې چې د هغې نه زما ټیم نه پاس کېږي او عزتمنو تاسو ته داس وایم چې تاسو د دې په اړه باندې څه خیر دی چې دې لوبا به جنګیر خان سره واده وکړي او کړي لازمي هر یو کس کامنټ کې خبره راته ولیکي بس تاسو د کامنټ پته مې